دا نظم نه وړاندې یو دوه شعره دي چې داسې سر دنګه غړی ګرځي چېرته ځوړن نشي، داسې سر دنګه غړی ګرځي چېرته ځوړن نشي، چاته په سر باندې منګوله خپلې مور ونیوه او هغه بې ننګه د خپل سر د بچ کوو دپاره او لکه د ډالې د دشمن ګزار ته خور ونیوه. دا طنز یا نظم د څوک په خاطر نه درنوي او خپلواک صاحب په دې کې طنز دی وی چې قامونه پاتې شو موږ ځو د ترقۍ طرف ته او هغوی ناکامه شو موږ لاړو کامیابۍ طرف ته او خلک په ځمکه د موږ خیږي د سپوږمۍ طرف ته. دا وجه څه ده؟ دلته شر او فسادونه نشته او زموږ په خاوره باندې امن د جنګونه نشته. دلته عوام او سرکار وخت د خوشحالۍ تېروي، دلته د یو بل سره ژوند د ورورولۍ تېروي، ښه په سکون هره لحظه د زندګۍ تېروي. دلته جلوس او بغاوت نشته، جلسې نشته او دلته قلاره قلاري د اسلانجې نشته. دلته د پاکه معاشره کې نه دوکې کېږي، نه بېګناه کېږي، قتلونه نه ډاکې کېږي، نه مظلومانو باندې زور ظلم زیاتې کېږي. مخلصه خلک دي، څوک د چا حقونه نه خوري او حرام ډېر بد ګڼي، بیخي پردي مالونه نه خوري. او دلته په هره محکمه کې د دینداره خلک دویم نمبر کار نه کوي، ټول د ایمانداره خلک خدای به بخي خو همدغه شانته پرهیزګاره خلک. انصاف پکې دی، د غریبو مجبورۍ ته ګوري او پیدا دې نه اخلي، دوی د خلکو بېوسۍ ته ګوري. دلته غلط کارونه نه کېږي پیسو دپاره، ملاوټ نشته د انسان د غر کېدو دپاره، مفت علاج کېږي د غریبو د بچو دپاره. کپنې صحیح دی، ډاکټرانو کې هم غلطي نشته دی او ځکه خو دویم نمبر خرابه دوایي نشته دی. دلته غلط کارونه نه کېږي پیسو دپاره، ملاوټ نشته د انسان د غر کېدو دپاره، مفت علاج کېږي د غریبو د بچو دپاره. کپنې صحیح دي، ډاکټرانو کې هم غلطي نشته دی او ځکه خو دویم نمبر خرابه دوایي نشته دی. دلته پارټۍ خو د دروغو سیاست نه کوي، عوام خو نه دوکه کوي، منافقت نه کوي، په دې مې خوښ دي په یو بل پسې غیبت نه کوي. د خدای فضل دي، مولیان خپلو کې وران نه دي او یو اتفاق لري، د یو بل دشمنان نه دي. او اخري بند دی چې ښه تعلیم وکړي، ډاکټر او یا افسر جوړ شي، یا انجینیر یا منیجر یا کمیشنر جوړ شي، یا اسمبلی کې شي وزیر، یو غټ لیډر جوړ شي، نو دا قابلان خلک انګاره کې اغلا به وکړي. زه وایم خدای مو که چې دوی خو ناروا به وکړي. دا جي نظم دی یو دغه چې خورمه پردی حق ورسره غلا او جواري کوم، نورر یو کار صحیح کوم چې ما به خدای وبخي. دوه تنه جنګوم ایله دا منافقت کوم، نور ښه خپل عبادت کوم. لږ شانته حرام ورسره کوم، لږ غیبت کوم، نور ښه خپل عبادت کوم. خوله مې پرې راوښتې د دروغو د عادت کوم، نور ښه خپل عبادت کوم. چاله روغه نه کوم په منځ کې شیطاني کوم، نورر یو کار صحیح کوم چې ما به خدای وبخي. او ګیره مې د ښکلې ټوپۍ سپینه خو بکواس کوم، ښه سپین ښایسته لباس کوم. دته د هغه په سر هغه ته په ده باس کوم، ښه سپین ښایسته لباس کوم. زه په معاشره کې ډیوټي کلکه د خناس کوم، ښه سپین ښایسته لباس کوم. نو ژبه مې ترې نه وړي دا کنځل هسې چټي کوم، نورر یو کار صحیح کوم چې ما به خدای وبخي. او دا خو سود او زیان د خیر که لارې بندومه زه، تسبیح خو مړومه زه. څوک چې پیسې راکړي ناروا روا کومه زه، تسبیح خو مړومه زه. اخلمه رشوت خو په دې خپل کار چلومه زه، تسبیح خو مړومه زه. نو کومه چې نیکي نو بس ریا کومه چې نیکي پکې ریا کوم، دا غلطي کومه، نورر یو کار صحیح کومه چې ما به خدای وبخي. او کلک په واده نه یم، داسې لږ شه نیتباره یم، نور سم ډېر پرهیزګاره یم. بعضې وخت خطا شمه د نفس نه لږ ناچاره یم، نور سم ډېر پرهیزګاره یم. او لږ شان ازاري یم، لږ شان ګناهګار یم، ازاري د مور او پلاره یم، نور سم ډېر پرهیزګاره یم. نو کار په مزدورانو د خپل ټیم نه لږ زیاتي کوم، نورر یو کار صحیح کوم چې ما به خدای وبخي. او موس قضا کوم، خو د کولو اراده کوم او بیا پسې توبه کوم. ګرانې روجې نه نیسم خو خلکو نه پرده کوم او بیا پسې توبه کوم. او نه وړم د شرابو د عادت مې د نشه کوم او بیا پسې توبه کوم.
نو نظم جنازو له نه د چا مړي ژوندي کوم نو رر یو کار صحیح کوم چې ما به خدای وبخي او نه ورکوم خیرات زکات غریبونه نفرت کوم نور دومره سخاوت کوم نه د چا په کار راځم او نه د چا خدمت کوم نور دومره سخاوت کوم او څوک چې نه د چا په کار راځم او نه د چا خدمت کوم نور دومره سخاوت کوم او څوک چې امانت راکړي هغې کې خیانت کوم نور دومره سخاوت کوم نو انسان یم کمزور ملاوټ خو مجبوري کوم نو رر یو کار صحیح کوم چې ما به خدای وبخي او نور خلک خو پرېږده ګاونډي سره دوکه کومه د خیره اوس عمره کومه او وامه پردي برید د بل په پوله باندې قبضه کومه د خیره اوس عمره کومه ګرځم د جومات په باندې خپل کور له چانده کومه د خیره اوس عمره کومه نو سود کوم انګاره دا ګناه خو معمولي کومه نو رر یو کار صحیح کومه چې ما به خدای وبخي